سلامونه وخت په خیر زه حنانم ژوندون له تاسو سره د ملي خبرونه دوستانو دا چې د تل په څیر په دې خبرونه کې مور د کندهار ملي ځای پورې ورزو دا ونه هم د یو پارک په طرف روان راغلم غواړم چې دلته د ځوانانو سره د زړه خواله وکم تاسو سره مل پاتې شئ بیا هم بخیر اسې دوستان السلام علیکم ورور وعلیکم السلام سر جوړ یاست په خیر خیرات ژوند دی اوسینم احسان الله احسان الله احسان الله جان او دا راته وای چې جمعې ورځ راغلی اس میلې ته څنګه د میله مو بخې په خیر در الحمدلله در وسه دم څو تنه ملګری راغلی اس دوه تنه ښه دوه نه پاره ښه او دا سي په ولاړه ولاړه سر سره ولي نو د جرا کوي خو منظره د خمه خګرز شاو خګرز دلته ښه دا راته وای چې د افتې په جریان کې په څه کار بوختیاس پنځور په مملب بوختیا ښه انځر و د څنګه دی بازار څنګه دی دینځرو دینځرو بازار خو سوراس پراد راښته کیږي مخته نه ځي دا ولی مشکل په چیش کې دی مشکل خدای دی چې یو په کالدارو په غوڼه کې مشکل راغلی دی بل چې دی بل په هندستان کې ډېر د کمزوري راغلی دی چلته دینځرو لړ دی په نرخ هلته په نرخ په غټ نرخ نه وځي دلته تاسو د کمزوري خراوړی موږ دلته د شاولکوټ ولسوالۍ څخه راوړو مخ کې نرخ څو وسته دی مخ کې نرخ در په 28000 پورې ورسېدی دی هو ساغه نظر په 15000 په 14000 یعنی دا یوازې یوازې هندستان ته استول کیږي یا پاکستان تم ځي زموږ ته په افغانستان کې کابل تم باریږي دوبۍ تم ځي او هندستان تم ځي چا کچيري په دغه اوسنی نرخ باندې دغه واسه ولسی اخر سي ستاسو مصارف پر کولای سي یعنی سپر کوي په دغه اوسنی نرخ کې او په مخکې نرخ کې پر کولای سي چا مننه کوم السلام علیکم ورو وعلیکم السلام جوړ یاست مچ په خیره جوړ یاست ژوند دی اوسینم دی وکیل احمد مت وکیل احمد وکیل احمد جان ترا ته وای چې اول خو جمعې ورځ راغلی اس میلې ته کنه څنګه ده میلم الحمدلله د پاک رب راځي دي شیاس شکر دې ژوند دی وسی ښه څو تنه ملګری راغلی اس درې تنه ملګری راغلی یو ښه نور ملګری دې کوم دي هغه دلته مصروف دي څه ده بچا ښه وایلا سي چې د افتې په جریان کې په څه کار بخت مش خپل د وچ میوه کار کوو د شکر پاره او بادام او د لوبیا او د شانو کار کوو بس په دا باندې لګي د افتې چې ښه دا د لې په کندهار کې وو و د لې په کندهار کې بلیو ښه انځر څنګه دي انځر خو نو وس په خو بازار سم وسه بازار سلوې دلی دي ځکه په دکاندار واغونې کې سن سم مشکل غلې دي نو وسه انځر بازار سلوې دلی دي مخکنی وخت چې انځر پاته وي زره واغې انځر وس په حال په 10000 او په 12000 او په 14000 شاو خو دي یعنی خپل مصارف پر کولای شي کنه نه وس یو څه کمزوري سوي دي خلک لږ سن سم کې توانيان دي کچيري پاته سي ساتل کېږي که خرابېږي یا انځر نه خرابېږي انځر چې تر هر څومره وخت پرې نه خرابېږي نه دغه مننه کوم راځم دوستانو دغه ملګری ته سلام علیکم ورور یا تر امه که سره سره زیبه نه څه نوم دی نوم یې قطب الدین دی قطب الدین قطب الدین جانا جمعې ورځ راغلې میلې ته څنګه ده میله میله به خیر شه به خیر روانه څه څو تنه ملګری راغلی اس درې تنه درې تنه د کوم ځای څخه د بای پاس بلا کارځو بلا کار اوس ول سوالی نه کې یا بلا کار ز کتنه خبره دا کیسه ملګرو سره چې دی ډیر سات تیری رژیم چې تا باندې ډیر ګراند کوم یو دی غنو د نن ساغه اوس نه زر غل غیر زر دی و غیر زر ښه میلې ته خو ډیر تللی کنه د کندهار باندې روزین ته تللی کوم ځای ډیر ښه خوندر کی یا دغه غې خو نو کابل دی سیمې دی دا ویولې کې خوند کی ها دا ویولې حالت شه بار کو نو شي کیسی
دلتا ولي باركون دلتا هنا كم دي دلتا هو زواب خراب زواب خراب دا ملي د خپل ملګرو سره تللی وخت سي جالبه پي پي شوي ده چې ستاسو د پاره ډېر جالبه پات سي یو جالبه خاطره په تلاو کې لمبه دلی نږدې و چې وړي بس تلاو بو و تلاو بو نو د روان یو بنو ما خدای دې فضل کوي چې په ټاپو بو دی یونس یا ان شاء الله غم نه وړي مانه کوم دا ملګری سره خبرې وکم سي دي دا ملګری دا چې به دې دغه ټکان کار کوي السلام علیکم وعلیکم السلام شیاس شیا په خیر خیر ځوان دی اوس نوم دی نه محمد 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 جان او دا راته چې میلا څنګه ده میلا خو در دمه حاله وځ دشه میلا ده څه دا که شواله په چیش کړي شواله دا غږ چې شه ملګری را سره ده سات وسره تیر دی به خې میلا دا سات وسره چیر دی ډیر چې سات وسره تیر دی څوک دی هغه دا زمان ډول کوت پجن دی ډیر څه څه دا سي کوم کوم ځای ته تللی میلې ده ایرات تللی ما هلمند تللی ما سپین بولدک ولسوالۍ تللی ما ښه ښه په ټولو کې چې ښه خوند درکړی کوم ځای دی هلمند راکړی ښه خوند دا ولې هلمند چې دی ښه اوبه لري ښه اوبه ډېرې دي اوبه بخیر ډېرې دي ښه یو وخت میلې ته د ملګرو سره تللی داسې یو جالبه موضوع پېښه شوې ده د اوسه خو دا جالبه نه ده پېښ شوې نو نن یو جالبه پېښ شوې لکه څنګه په مشتکل باندې را روان وو په رفتار کې اکثر پنځه چار ډېر خو به تیز نه وې روان یاره بېخي په یو سل ولس کې روان وم خطر خو مې نه پېښ کړی یا هېڅ خطر نه زه دا احتیاط شوه دی کنه وای چا شه دی ټول ځوانان د پاره ډېر ښه ډېر ښه مننه کوم وروره مننه خیر اوسې مننه یا هم په خیر راسي دوستانو دا چې د مليخ پرونه د راغلي پارک په پارک د ځوانانو سره د زړه خواله کوو دوی به د زړه خواله را سره شریکي دوی به خپل د ژوند جالبي خاطرې را سره شریکي کله چې دلته راغلم مولانا صاحب او داسته زکه خو ډېر جالبې کوي السلام علیکم وعلیکم السلام جوړیاس په خیریت دی دلته خوشاله اوسئ نوم مولوی عبدالسلام مولوی صاحب محترم جمی ورځ دا راغلی اس میله ته اول دره ته چې میله څنګه ده میله ډیر ښه خوندور میله ده ښه چې به درسګی میله ده طبیعت برابر سپکښ کی څه ته طبیعت دې بچی برابر یې طبیعت نو دغه سي د خلکو په ازدحام باندې او ښه چمنان دی او چې هغه ته تبې غوړې هغه شان اکثر موجود څه اوس یو شی دی میله ته چې راغلی اس خدای میله مو داسې و چکلا کدی شي نه و ونی دا خوراکي شي نه و دا خو باید د شي په دادمې وجاتو کې شي و هغه مې وجات مش خو نو مخ کې شو وخت راغلی و لته مو هغه خپل کم شان ته چې مزوريات و خوند را کوغه مو وکړل بیا ورسته پارک ترالو ښه درته وسه مولوی صاحب محترم د افتی په جریان کې په څه کار وخت یاست انو مزه خپل الته وظیفه لرم شه او انو د جمعې په ورځ باندې خونو ګرځو بس د میله و استراحت څنګه ملګری چې دی فکر کوم دی د خبر څخه داسې معلومېدل چې د هلمند ولایت یاس و اصل د هلمند ولایت څنګه د ولسوالۍ شه دا غزا څخه درغلی یاس دا غزا کې سنو دلی راغلی و و اوس د ژوند یو جالب خاطره راته وای خاطرې خونو ژوند ټول خاطرې دي نو چې خاطره خو نو تر ټولو ښه خاطره دا خو چې موږ اول دوار د دروازې ته رااله وو په دروازه والا د دروازه د سراکاش کړل د وخت خلاص وو بار مال څه کوي بار ول چې روپۍ مال خلق و دغه سي په دغه باندې نه زي په زور باندې خو روپۍ درکې او روپۍ ښه برابر روپۍ هم غوښتلې ښه تقریبا څو وي پر موږ درې نه پر وسل افغانۍ راځوښت ستا په نظر ډیر دي کلر دي یا نو ډیر دي دا دوی پر شان باندې د نور خلک بیا ستا چې هغه مفلس خلک وي د پرغو باندې خو ډیر غمیر دي څه مولوی صاحب دا از ما څنګه ته ځامل غري ناسي دا ساس ده دا ورور چې زدل تر اتم دیوال وای زه خبر نه سر کوم یا زه څنګه کوم وای ولی و نه کو نو سام په پرې وځي مو ما اول زل دي یو شرمې نو عبدالرحمن خو په خبر در سره وکړه دا مننه کوم ژوند دی وسی السلام علیکم ورور وعلیکم جوړیا الحمدلله ژوند دی وسی نوم دی سید نبی سید نبی جانا
هغه سم څنګه تک شنه ولا هغه سم پکښ کې راوستلی ول دې زړه مې کړی ځکه چې دا په انسانانو کې فرق ست څوک تر سام لاندې کېږي څوک تر سام وته لای یا دې کې باید سام نه سول لاندې کنه عادي خبرې کوو وا دې خبرې کوو خو اول خو دې مولوی صاحب خبرې خو دې واورې دې وا اول ځل یو څه انسان تر سام لاندې خمخ تاسو د هلمند ولایت څخه وا وا موږ هم د هلمند ولایت د سنگین ولسوالۍ هلمند ولایت کې داسې ځوانان میلو ته ځي کوم ځای ته زیات داسې میلې ځای نشته وا وا تقریبا موږ د سنگین ولسوالۍ هم سایه ولسوالۍ کجکی ولسوالۍ ده د کندهار اکثریت خلک د جمعې په ورځ هلته میلې کوي ډېر شایسته ځایونه دي د کجکی دام ته ځي هلته بیخي د میلو ځایونه زیات دي داسې وخت هم راغلی دی چې ډېری ملګري سره تللي یا سوال ته مو شپه کړي ورغلی دی په وارو وارو تللي یو دلته د کندهار کې ملګري دي هغه راسي په میله او منظره ولاړ شو هغه کوم سامانونه چې د شپې هلته په کار راځي هغه د ځان سره وي سوالته شپه وکړو بیا سهار پر 9 بجې او 10 بجې راځو نو اکثره د کندهار ملګري راځي هلته سنگین ولسوالۍ کې زموږ ځای دی د هغه ځای څخه بیا نیو دی ګوډ اکبر واغه سامانونه چې په کار راځي هغه د ځان سره وړو نو هلته شپه کوو ډېر د ساتيري ځایونه سره یو وخت داسې جالبه پکې پېښه شوې ده یاره خو یا ته مونږ راځي خامخا پېښ شوې دي ملګري دي ګرد ملګري خو نو جالبه جالبه ملګري سره رښتیا هم او جالبه دا غدا چې کړنه سم ډیر دی خندل وسی خبر دی شروع نه خاندي خبره داسې د چتر سام لاندې کړل یا هیڅ خبره نه ستاسو باندې وسی دا ملګری ته جوړ نشي کېږم سلام علیکم وعلیکم جوړ یاس الحمدلله شکر باندې وسی ډیر دی پر د خندل او خو می خند وسم پر خاندي نوم دی عبدالرحمن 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 جانا لمړی په میله باندې خپل نظر راکې څنګه د میله میله زما په نظر لکه سره کم چې د انسان په صحت غذایی رژیم کې ښه ښه غذا او ترتیا لري هم دغه شان انسان ذهن هم تفریح ته اړتیا لري ډیر ښه دا واقعیت دی ښه خپل خبره چې د تفریح خو وخت پاتې شوی نه چې دا هفته زه نظم مزر وخت پاتېږ نن دی اوله چې راغله یار وخت یې کوو پاتېږم یو وخت وخت پرې یو څه داسې خپل د هلمند ولایت څخه مالې و د هلمند څخه ډېر ښه طبعا دا جنوب زون ځوانان چې دي ډېر خوش اخلاق او ډېر داسې خندروي وي او یو د میلې ډېر شوق یعنی اوس په شمالي ولایتونو کې دا یو نوم لري وای د کندهار ځوانان په نام دی په میله کې خپل کوم ځای نه تللی میلې خپل په میله د افغانستان ولایتو ډېر ولایتو د کلي لکه لوګر پنشیر کابل پکتیا جوب زادزی او دا ډېر ولایتو د شواس نومونه راسیر ان شاء الله د میلو ځای یو د اکثر د کلي اوس په دا ټول کې یو دانه جالب راته و نو زمش د میلو زمش د تاګ راتګ ملګری د دې چې زمش را صحنه جالب ده دا چې جالب ډېر دی نو زه وس کوم یو و ا بس د ټول څخه یو راته مو راته وای سم نه مننه کوم ژوند دی وسی مننه خیر بیا هم په خیر اسئ السلام علیکم وعلیکم السلام جوړ خیرات دی خوشاله اوسئ ژوند اوسئ اجازه محترم که په لومړي سر کې خپل نوم راته وایئ زما نوم اجاز کریم دی اجازه محترم جمعې ورځ او راغلی یاس میلې ته په میله باندې ستاسو نظر واړو څنګه د میله بخیر الحمدلله د خدای راضی بخیر شکر دی بخیر شم یاله دی بخیر شم امنیت دی ډیر ښه آل دی ډیر بس کندهاریان ډیر خوشاله دي ډیر ښه که په عموم کې راته وایي صاحب محترم میله د انسان په ذهن څونه مثبت تاثیر درلودلی شي ولا کولای شي میله داسې یو شی دی چې انسان په ذهن باندې ډېر ښه تاثیر کولای شي د انسان خستګي د انسان مشکلات دا ټول د میلې سره کېږي انسان داسې یو رقم فکر کوي لکه یو څه چار شي واخ یو څه چار شي انسان یو څه داسې چار شي دا کې ډېر ښه صاحب محترم چې ګورم شاوخوا مؤمنان ډېر باندې تاثیر کوي ټول دی خپل دی ولا دا مې باز خپل دی باز مې وريرونه دی باز مې بس دا چې کلیوال دی بس ګرځم راځل دی د جمعې ورځ دی میلا ورکوم شا یوازې که نور ملګر در سره و یار بس خو فلال یوازې هم دا یو کښ نه زوی مې راځل او دا مؤمنان ټول تر اوسه دي دا ټول ان شاء الله دا ګرم ما راځل دی و دا مؤمنان خلاص یو خاصیت لري څوک چې ډیر میلې بیا څوک چې نازي هغه ډیر پر ګراني ولا نو زه خو دوی باندې ګران یم او دوی پر مام ګران دي دوی بس پلرون لري او پلار لري دغه لري خو هغه نه بیا یې بس را باسه میلې تر ولا ای صاحب یو نظر بل راکې ستاسو په نظر باندې داسې مؤمنان چې داسې او تفریح ځایونه ته بيول کیږي
د دې ذهن څومره روشانه ساتلای شي دې ذهن خو ډیر روشانه کیږي په دې باندې د دې طبیعت سمېږي دوی کولای شي چې دوی پر سبقه باندې پر نوټ شي باندې پر هغه شی چې دوی په ذهن کې وره هغه شی شته کولای شي دوی هغه په ذهن کې څه ثبت کړي بیا څه مننه کوم چې محترم بخښاله اوسې ډیر مننه خیر اوسې بیا هم بخیر اسې دوستانو دا چې ځوانان دی او دې سره ټوکی ټکالی کوو د جمعې ورځ د میلې په اړه باندې نظر د خپل ځان سره اخلو راځم را پیلوم د کوم ځای څخه السلام علیکم وعلیکم السلام جوړ یاست شکر الحمدلله ځوان دی اوسې دا چې جست وګرځې دي فرمان دې تا کوم اوبله نوم دې امیر احمد امیر محمد امیر محمد امیر محمد امیر محمد جان اول په میلې باندې خپل نظر راکړه څنګه دا میله مو میله ان شاء الله ډیره خوندوره دا خوند په چش کې خوند په دغه د ځوانانو او ته د جمعې ورځ ده ساتنتي دي ان شاء الله بس را وته دي ساتن ډیر ته تو بیا تر مرسته کیږي بیا شه د افتی په جریان کې د شنبه څخه تر پنځ شنبه پورې په څه کار بوختیاس زرین چلو عملته شه څنګه وای زما ورور زره جس ځان ګور دا ولي وای ها دا ولي وای بس نو وای خلک خطرناک شي خطرناک شي البته او اشاره نه لري لپاره خوا کار وا وا د ټریکټر چې روان کړي څنګه دی ورځنی ژوند مو څنګه دی ان شاء الله برابر ده خدای کوه شه ازه شدی چې په خپل ژوند کې خوشاله یاس دا لوی شکر دی شه ته د زره جو جالب خاطر راته وای زرن جنیمه خاطر درته وام زه چې لومړنی ورځ د شهر ته رالم نو ډیر نه بلد وم نو چې رالم شهر ته وته مزرنج مو وېستې بار مراوي د ورځې سره یو کاخانه سم مراوي نو په شهر کې ورک سوم د دې ورک سوم چې ټول شهر د سره ته وګرځیدې د سره ته وګرځیدې چې هیڅ خوان نه مانیدا کوم ځای چې از ما د په زورت لم خپل ځای لره سوره نو بیا یو دوست ژنګوي چې راته راسه زوره کې په دا شهر کې نو بیا غرالي بالا په دا شهر کې بالا پیدا کړم بیا خپل ځای ته بوتم ډیره جانبه خاطر را باندې را دوه ورخه تاسو م چې هیڅ خپل ځای نو پیدا کړم چې هم دا د خاطرې وخت وخت چا سره پاتې کیږي کنه بیا وخت وخت باندې تازه کیږي ډیره جالب ورته یي چې کله په غزا کې دی بلتیا پیدا کی بیا نو وایي دا خو معلومته را ځای وڅنګ په شوور کې سوی وامه شه نظر نه سره ورکسو وی مننه کوم ژوند دی السلام علیکم وعلیکم السلام جوړیاس خیریاس ژوند دی وسینو می عبدالباری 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 جان په دې خاطر د ټول څخه پښتنه کوم چې د خپل نظر ته په میله باندې وای څنګه د میله یخ ډیر خوندور شو میله شه یو شی راته وس په میله کې ډیر شي ضرورت ورته د لکی ځای چې هغه د شاند ولان سره چراس شه رښتیا هم ملګری ته ټول ځځګه کملګری نه یواز میله ځخوان یواز میله ترازه بابا یواز ناسیس خوان باندې مخسرې نشي نو شه کما ورته میله ته ولار نسی پر مثال د جمعې ورځې د کنن چې او ملګری ځغ باندې ونه کې پکور کې څومره خسته بارغه نه لغون نظر ته لږې چې دی لوري میله ته ولار ځي یواز پرې شو نو خو بیا اکسن در ترسته اکسن ترواسي چې یواز منټ کراواسي دا بلان نو لار پنک پاک ته ولار ځای ته ناسی اکسن نشان سی بل خمه خاص ډېر زوره کینه شه دا ویل سې چې دا ورځ په جنان کې په څه کار بوخت زرن چلو شتم زرن چلو مور دوه ورځې زرن چلو ستاسو نه دا د زرن استاد څومره زور غواړي زرن استاد خو ما په فکر سره مشه وس سره مختای ات زور مشه اول چې دې زکه څنګه اول خو نسته مشکله ده دي په ولا سه زور وي وس بلاتي بیا و وس از روان کلا بس کلم ترګا چې مروان کړی دا سره مختای خلق په بازار کې ډیر شکایت ځنی کوي دا ولي دا داس دا ما چې څه مثال کړی وای ما څه سره ما ورو ځان کوره دا چې یعنی ته څه نه پېژې چې ولدا دا غاسې ده په ځان داس دې د اوس په کور دی مشته دا نه منځ پېښې کوي مشته لې دې نه ماتېږي کوم مټر پاسې کې دروځي ګر سره مشته خو نه را مانی نه یې څه نه را مانی دې سی وخت جالب پېښه شوی ده اور از جالب داس یو شی ماته ډیر جالب کله چې باندې روچې په لوړه خېږي برا پورته سي هغه داس جالب خاطره باندې راغلی ده زرن مې پرایو جس پاسل بار کړ په لوړه سپورت کې دلم په یا پورته زیات په خپل لاس زه شاته واړم ته زرن شاته و بل سره نه دا چاته ومرته خوښ شو بل سره په ښکلی نه ده دې سمانه کوم را باندې سمانه ډیر مننه کوم مننه جوړو Thank you.
بخير اسي السلام عليكم ورور. وعليكم جوړیاس بخير اس خیرات روان دی وسینم دی محمد سلیم نه محمد سلیم محمد سلیم جان په میلا باندې خپل نظر راکا میلا خو شخن کې د انسان د سعادت دماغ د پاره شو سایر اولی انسان دماغ شو پرشکی او لخصه د طبیعت چې بیا داسې ششنګی ای پارک او تازه هوا یو شیدی و شخن کې راغلم بخیر چا د افتی په جریان کې په څه کار بوختیاس دکانداري باندې دکانداري پرچون یا یا دغه دی بزازی ده شا څنګه دی ورځنی چاري مو څنګه دی والا شوجه شکر دی الحمدلله چا کله چې میلا وکي او سبا خپل کار ته ستنیږي څومره ماده یې خپل کار بس بخیر ده ګرد او تیر خپګان او دشان ګرد او تلی بس ټیټ اماده یې سرته شا و درته وای چې د دژمن یو جالب خاطره خرته وای جالب خاطره نو دا وصل د ټال تر وخت ول ډیر ده ستړي کړو له دا ټال کې دا ټال تر وخت له او وخت هغه سره ستړي کړو له هغه بس شه مننه کوم ژوندۍ وسې السلام علیکم وعلیکم السلام جوړیاس خیریاس ژوندۍ وسې دا یو ملګری اخته ولاړ ته دی خاطر اني دا شو نیک شرمې دی خو دیم د دور ور دی شه نوم دی نوم یې نثار احمد نثار احمد نثار احمد جان د هر چا سره چې مخامخ شوم اول مې دا پوښتنه ځنې کړې ده په میله باندې دوی نظر د خپل ځان سره اخلو چې مې ورځ دا راغله میلې ته دا شایسته په پارک کې ناس یو شې دی هم یا شې دی خونته ته نه دی پرتیا دا غزما کې لاڅخه یو غړپ پک یو غړپ ما لپاره وکځې مې څه یې سو چې هغه خوان درته معلوم شي او شې دی درته پرتی دي څنګه د میلم میله خو ډیر شایسته روان در دا وخت پوري او میله خو ډیر جمع ختم مسایور کوي شخوان کوي ضرورت مې په بیداری وکړي او دا کدب چې ګرد هفته سړی په کار اخته یې جمعه په ورځم په کار اخته یا خونو بر سړی خسته کیږي کنه ښه خوشاله د خپل ملګرو سره ډیر بس ښه خوشاله په دې کې ډیر ساتيري چا سره ساتيري یو خو دا خو دی وکټل کم یو وسه درو شان جک ازر دا سی به وکړه ټول سره ساتيري ګور سره مساچي لکه ماچ ټول سره ساتيري دا غاسي و دا ګور سره مساچي د افتی په جریان کې په څه کار وختس په دکانداري اخته یې تم دکانداري کوي ښه د چیش دکانداري ده پرچون دي پرچون دي د هسته سی په ورځنی د چارو کې یو وخت سي جالبه پیښه سوی ده یار خدمت دونی وخت نه کیږي دکانداري مې رسیدلې ده خو بس د جالبه خشره نه درلې زه د ژوند یو جالبه چې بل وخت کې پیښه سوی په یو میله کې پیښه سوی شرط وای شو چې بس یات من ناراضی شو زه چې اکثره د غزبلان سره داسې وخت مخامخ سم داسې دفعه تن ورته مچ یو جالب خاطره وای د یاد مې وځي نو حالت مې امریکا څخه خاص ولاسې دي مجرم د یاد وته دي جګر خوشاله د خپل ملګرو سره شکر دې خوشاله ام ډیر مننه کوم را خوشاله وسی مننه بیا هم بخیر اسی دوستانو دا چې نن ورځ پارک ته راغلی مو غواړم چې دلته د ځوانانو سره د زړه خواله کوو په دې خپرونه کې زموږ سره ځوانان او همدارنګه د ډېرو عمر کسان هغه څوک چې میلې ته راغلي دي زموږ سره به مخامخ کیږو او موږ به د زړه خواله ورسره کوو د دوی جالبه خاطرات به ځان سره لرو د دوی جالبه ټوکې به هم د ځان سره لرو دلته به د یو ورور څخه پوښتنه وکړم خیر دوی وایي چې زه پښتو نه سم کولی ته پښتو راته وایي زه به فارسي وایم دواړه به سره ګډ کړو سلام علیکم سلام علیکم جوړ یاست جوړ به خیر خوب استی ځوانان څه نوم دی؟ نوم عبدالروف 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 جان جمعې ورځ د څنګه راغلی؟ ولاګه ما دې چې ځوانان جام جام دي خوش تیر شنه من د پارک مده دي دي ښه میلې ته راغلی؟ ها میلې ته راغلی ښه څنګه تیری جمعې لا څنګه؟ نه ما دې دي مې په پور ما پورې مې تر چې دا ور دي یو بخوري سات تیر شنه مته ښه دا ګستا ملګری کی د چا سر دې ډیر سات تیری زموږ ملګری دا غدي زموږ کړه ورون دې ګادا انډ بالان دي دا ښه په دغه شان کې کوم یو ډیر خوښ دی دا خټکی ډیر خوښ دی ولې دغه دا هم خوښ دی خو مګر نه دا خټکی شي ښه ته د ژوند یو جالب خاطره راته وای یا خاطره نه وای یو فقای راته وای فقای زده نه مور یو زمزمه راته وای زده نه یم خو چی شته زده دی ولا شي زده نه خوراک څنګه دی خوراک خوش دی ښه مننه کوم ژوندۍ اوسې سلام علیکم ورور سلام علیکم جوړیاس بخیره سلامت یاست ژوندۍ وسینم دی عنایت الله عنایت الله عنایت الله جان ک پښتو خبرې کولای شي bale wo ښه ډیر ښه زه خیر دې بعد ما سره پښتو باندې خبرې وکي ښه عنایت الله جان جمعې ورځ دا راغلی اس پارک ناس یا سو میلا کوي څنګه دا میلا مو به ښه تیرې جمعې لمو
خوشحال یاست خپل ملګرو سره؟ هو ولې نه، بخ ډیر خوشحال یم. ښه، په میله کې دغه څه چې پراته دي څه شی ډیر خوښ دی؟ دا خټکی شه دی ما ودی. ښه، خټکی دی خوښ دی؟ ولې دغه خوراکی؟ هغه هم خوښ مې دی خو داسې دی خټکی. اوس نو خټکی او چای څنګه دی؟ بخین نامې دی بد خو به نه سره یا یا صحیح دی بالا. ښه، د خپل ملګرو انډیوالانو سره مسات تیر دی؟ هو بخی ډیر مسات تیر دی. ښه، نه اطلاع جانه د ژوند یو جالبه خاطره راته وایي. خاطره مې سم نه دیده. خاطره دی دا وخت ټولې خاطرې ورکې سي. وو دا د ذهن نه وو ورکې سي. وو دا واست خاطره مې امریکات خالی سي. وو لا ما مننه کوم ژوندۍ وسی دا غوړ سره مې څو خبرې کوم. السلام علیکم. و علیکم جوړ یاست؟ جوړه په خیره. ژوندۍ وسی نوم دی؟ جواد احمد. جواد احمد. جواد احمد جان ما ته یو مخ سره مخامخ سوي یا خدا اول زلدی و شان خامه خبا په نړۍ کې د انسان هم شکل دوا درې حالت تر پنځو نه پورې پیدا کیږي د دې په شکل کې ما بل څوک لیدلې شان دا راته چې میله دا د جمعې ورځ راغله څنګه دا میله مو سم سم روانه ده و شان هغه سمواله په چیش کې دي سمواله په دې کې دي انډوالان دوستان شر ترناست بندر چای انډوانی ګردښت په دغه خوشالي ډېر ښه او جمعې ورځ ده کنه میلې ته راغلی اس بعد هم دغه رقم ول منزل سي ښه ته یو شی راته جواب جانا په میله کې ډېر ضرورت چې پیښې چې شي دیګه په میله کې ډېر ضروری ډېر ضروری انډوالان ډېر ښه ډېر را ښه اوس یو جالب فقایي خاطره لري یا ښه بس دغه ځای لږ دا باید چلی پاسي مننه کوم جواب جانا مننه جوړ اوسې بیا هم بخیر اسی دوستانو دا چې د میری د پاره ځوانان راغلي دي او د جمعې ورځ غواړي چې د جمعې ورځ ول منځي او د شنبې په ورځ باندې خوش خوشاله او په تازه فکر سره خپل کارو ته ستانه سي موږ هم د دوی پر راغلي غواړو چې د دوی سره د زړه خواله وکړو نو راځم پیلوم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جوړ یاست؟ مننه ژوندۍ اوسه تاسو خوشاله اوسینم. محمود. محمود محمود جان لومړی په میله باندې خپل نظر راکې څنګه د میله میلم به خښه ده بس ملګر سره وته یی د جمعې ورځ ده د پری ورځ ده نو بس ملګر سره وته یی بیسه نو ستاسو خیر دی یو سره ته وایس په ټولنه کې د یو ځوان په صفت باندې میله د انسان په ذهن څونه مثبت تاثیر درلودلی سي میله خو چې د انسان پر ذهن باندې ډیر مثبت تاثیر کوي مینه په اوته کې دا ته په جریان کې د خپل کارو سره مصروف وي کم کارونو وظیفه چې لري په هغه سره مصروف وي نو چې د راوځي تپری وکي د باندې راوځي نو ډیر مثبت تاثیر کوي د انسان پر روحي باندې پر اعصابو باندې یو تبدیلوا وکي نو شي ډیر دا که روزانه څوک یو کار کوي خواري مزدوري کوي یو متعلمي کوي ماسيلي د ټول لپاره شدي خپل کار ته وایس د افتی په جریان کې په څه کار وخت دی دا چې په جریان په دکانداري باندې ښه دکانداري بله وا ښه کله چې جمعې ورځ تیر شي سبا خپل کار ته څومره اماده یاست بخیر ډیر سل په سل کې ورته اماده یم ښه ډیر مننه کوم ژوندۍ اوسې. السلام علیکم ورور. زما ولاکه یا ستانو ولاکه مې یا پرېږدم خو دینه یا پرېږدم خو دینه انډواله زو یا پیس رقم دینه پرېږدم ما در وسه ولا به خې ګر سره دینه وز ما سره خبرې نوم دی راته ما هم نه یا وایز نوم راته وای دا ما مسلمه ته تر اواله یا ملګری دی وای خالي نوم دی راته وای زه تاس یا وایز نوم راته وای دا خالي د غوا خبرې زه بس تاس خالي د نوم پښتنه وکم سات محمد سات محمد سات محمد جان نو اوس دا میله خو راته وای چې میله څنګه ده میله بخې خوندور خوشاله خپل ملګری بخې خوشاله او شي دې مرته چی بخې بخې نو زما سره خبرې ورنه کولې خبرې پجې زې او شرمې زما در سامل یا نو زه ساسه خالي د میلې پښتنه کوم او ته وای زما سره خبرې مکو ا کوښنان پر کوم جوش مې یا جوش جوش یا یا نه مننه کوم خوشاله اوسې بس موږ غواړو چې شي بس تاسو سره وخاندو قربان اوسم مننه خیر اوسې
بیا هم بخیر اسی دوستانو غواړم چې د همدغه پارک د مسؤل سره هم د زړه خواله وکړو او پښتو چې دلته د میلوان لپاره کوم اسانتیاوي برابرې سوي دي او د نور څه په پلان کې ورته لري. سلام علیکم. سلام علیکم. څنګه شایست بخیر. مننه ژوندۍ اوسې. نوم نوم یې فرید احمد دی. فرید احمد. فرید احمد جان تبان د کندهار ټول ولس دی د میلې لپاره د میلا ځایو ته ځین او میلا دی نه قضا کوي ځکه دا یو ښه خاصیت دی چې انسان د ځان سره لري. میلا خو د انسان فکر ډیر تازه ساتي. ستاسي په دغه ځای کې دغه پارک کې د میلاوالو حجم څنګه دی؟ زیات راځي لږ راځي؟ چې رښتیا سي مخکې شو ډیر و اوس یو څه کم سي بیا هم الحمدلله ورځ په ورځ باندې ښه کېږي. د ښه کېدو پر حالت موږ هم کوشش کوو چې د دې لپاره اسانتیاوې برابرې کړو. د دې لپاره ډیر کار وکړو او د دې لپاره نورې نورې اسانتیاوې برابرې کړو څه نظریات لرو. تاسې وایئ چې د پخوا څخه اوس کوم حجم چې دی کم سوی دی، ستاسو په نظر علت څه دی؟ علت خو نو یوازینی چې دی اقتصادي مشکلات ډیر دي. د اقتصاد د خوا څخه دی ځکه د میله چې ده هم پیسې غواړي. د هغه تر څنګ باندې د خلکو د لیرې ځایو څخه راتګو دا چې دی دا خامخا د اقتصاد د خوا څخه کیږي. طبعاً چې څوک میلې ته ځي د ځان سره میوجات وړي او دوی هلته خپل میوجات نوشي کوي. دلته د دوی نظافت څنګه دی په پارک کې مراتیږي؟ چې رښتیا شي هغه خو نو موږ څه معلومیږي چې بیا هم ښه دی خو طبعاً موږ هم کوشش کوو د دوی دپاره مو نور دغه نیولي دي ملازمین لرو درې څلور کس ملازمین لرو بیا چې هغه دوی ولاړ سي نو بیا هغه وروسته هغه بیا هغه ټولوي خو بیا هم د دوی سه هیله کوو چې دوی کوشش وکړي د نظافت مراعت کړي. ډېر ښه. که د میلې په اړه ووایو د میلې لوازم چې کوم یو دي چش چش مو نور نه یو برابر کړي دي؟ چې رښتیا سي مخکې خو دغه یو دوه درې ټاله وه یا څلور ټاله نو مو اوس مو دغه نوې دستګاه مو یوه دغه راوړې ده. بله. نو چې رښتیا سي ډېر مصارف وو دغه مو هم کړی دی نو بس خدای مهربانه دی نو نور کوشش به مو وکړو. ډېر ښه. ډېره مننه کوم وروره. ژوندی اوسه. الله مو غم ورکړي. دوستانو دا باز موږ دیونه خبرونه تر بلې خبرونه پورې ما هنان ته اجازه راکړي. د الله په امان. شبا